دولة إسلامي مدرسة ده ومكتب ده دي كي ده سلاپس ده جهاد جهاد ستاوي جهاد چې د الله تعالی دین او د الله کلمه چې په ټولو خلکو باندې برابر شي ځکه الله فرمایي چې تاسو د دې خلکو سره جهاد وکړي دا هغه پوري حتی لا تکونه فتنه چې تر دې پورې چې شرک او کوپر او فتنه چې دا په جهان کې پاتې نشي امراتین یا یو زنانه لپاره. The teacher Abdullah Gul spends a few minutes explaining the theory of jihad or holy war. Then he moves on to its practice. دغه پاسه دې تاسو نو مې راکې کلاشنکو بل ساده پښتو کوم دې تاسو نو موي ماشين در څه شي لپاره مونږ راغستې دې الله دې پاسه دې پاسه د او د کوم خلکو سره نو بلې باندې مونږ تاسو وولو کافر کافر دې تا کلاشنکو پرې کې ساده پښتو په تمه ماشين وو صحیح دستي ګرنه دستي باندې لاسي بم When the children struggle with his questions, the teacher whispers the answers. تاونی سدیمان خلم دست سنگه که دست پوزیشن وکه